ولسمشر ډونالد ټرمپ د فلوریدا ایالت د ویستر فاجعي او مصیبت د سیمې په توګه اعلان کړی دی. دا اقدام د دې لپاره شوی دی چې فدرالي مرسته ډیر ژر د سیمې ته ورورسوي. د فدرالي او ایالتي چارواکو لپاره د بیا رغونو په هڅو کې د برېښنا بیرته فعالول تر نورو زیات لومړیتوب لري. 3 میلیونه خلک تر اوسه پورې برېښنا نه لري. د هوا تودوخه زخت ډیره زیاته ده. دغه بیړني حالت د چارواکو توجه ځان ته جلب کړی ده. د مرګ شمیر زیات شوی دی، اوس 8 ته رسیدلی دی. د فلوریدا د ایالت په هالیوډ کې 8 تنه د صحي مراقبت په خونو کې مړه شوي دي. اوس په دې غمیزه باندې جنایي تحقیقات روان دي چې د دغو 8 ناروغانو د مړینې سبب معلوم کړي. فلورا میچل د اوږدې مودې د صحي مراقبت په خونه کې د یوې ناروغې خور ده. هلته خلک مړه شول. زه غواړم په دې پوه شم چې زما خور ژوندی ده که نه. هغوی ماته وویل چې زه ورشم او د خپلې خور لپاره یو ځای پیدا کړم چې هلته یې بوزم. د فلوریدا والی د صحي څارنې د مړیو د پیښې په اړه د جنایي تحقیقاتو غوښتنه کړې ده. زموږ په مخ کې ډېر کار پروت دی. موږ د عاجلو حالاتو مرکز کې درولی ده. هغوی اوبو ته اړتیا لري. د برېښنا او نورو سهولتونو فعالولو ته ضرورت ده. د فلوریدا والی ریکس کارت وویل په کیویست کې به دا خدمات فعال شي، خو په نورو ځایونو کې د دې خدماتو فعالولو لپاره زخ ډېر کار ته ضرورت دی. د فلوریدا د کیس په سیمو کې یوازې یو څو کورونه د ارما د تخریبونکي قوت نه روغ پاتې شوي دي.